اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول سټوډنټس به ښه وي. نن زه دا یو ویډیو ریکارډ کوم سپیشلی د هغه سټوډنټس لپاره کم چې په ریسرچ کې انوالو دي، ایم فیل لپاره، پی ایچ ډي لپاره پروپوزل جوړوي. ټیک ده، نو هغو ته ډېر مسلې راځي. نو نن زمونږ لیکچر دی سپیشلی ان نوٹ په ذریعه باندې به مونږه لیټ سپوز په تھیسس کې یا لیټ سپوز په ریسرچ آرټیکل کې یا په ریویو آرټیکل کې به مونږه سایټیشنز ریفرنسز اتوماتیکلی څنګه کریټ کوو. د هغې لپاره ټول نه امپورټنټ خبره چې دا ده چې زموږ سره ان نوٹ انسټال وي. ټیک ده جی، اول به زه څه وکړم، ان نوٹ ته به لاړ شم. دا ما سره جی مخکې نه انسټال دی. ان نوٹ ما کلیک کو. ٹھیک ده، دې کې به داسې وکړو چې دې کې به مونږه لایبرري کولاو کړو. ټیک ده، ما سره مخکې نه آلریډي یوه لایبرري مای ان نوٹ لایبرري ده، په مای ان نوٹ لایبرري باندې سیف ده. ٹھیک څه شي، اچھا دا به مینیمایز کو. دې نه پس به لیټ سپوز ما سره یو ریسرچ آرټیکل دی. لیټ سپوز یو آرټیکل کولاوم. لیټ سپوز دا زموږ سره کووډ 19 مختلف آرټیکلز دي. دا اوس ما یو پیپر لیټ سپوز کولاو کو. دا پیپر ما اوپن کو. دا ګورئ دا یو ریویو ده، ریویو اف کووډ 19 کرونا وایرس ډیزیز 2019 ډایګنوسس ټریټمنټ اینڈ پریونشن. اوس لیټ سپوز ما د دې نه لیټ سپوز دا سینټنس واغستو. Coronavirus disease virus are a large family of viruses which may cause diseases in animals or humans. ٹھیک ده، دا ما دلته نه کاپی کو. چې ما کاپی کو دلته به زه داسې وکړم چې ورډ به کولاو کړم. مایکروسافټ ورډ ما اوپن کو. مایکروسافټ ورډ ما اوپن کو. ٹھیک ده، هغې نه پس هلته نه ما کم لاینز اغستي ما دلته کافي کو. ٹھیک ده جی، دا کرونا وایرس. دې خبرې مقصد څه شو؟ دې خبرې مقصد دا دی چې دا سټیټمنټ یا دا لاین چې کوم دی دا ما کوم ځای نه واغستو، دا ما د دغې کانسرن ریسرچ پیپر نه یا د ریویو آرټیکل نه ما واغستو. ٹھیک شو جی، دې نه پس به مونږ داسې وکړو چې اوس مونږ به اټومیټک مطلب دا به سایټ کو څنګه او لاندې به زموږ سره ریفرنس څنګه جنریټ کړي. ډېر سمپل طریقه ده. د دې ریویو آرټیکلز ټایټل به راوالو. دا به مونږه کاپی کو. دا مونږ کاپی کو، لاړ به شو ګوګل سکالر له. ګوګل سکالر ما کولاو کو. ٹھیک ده، ګوګل سکالر کې دا ما هغه ټایټل ما دلته پیسټ کو. دا ما اوکے کو، سرچ مې کو. سرچ نه پس ما سره هغه 2020 پیپر راغی. ٹھیک ده، دا به زه سایټ کم. دا مې سایټ کو. دا ډیفرنٹ سټایل زموږ سره راغلی، ایم ایل ای، ای پی ای، چیکاګو. زه لیټ سپوز زه وین کور سلیکټ کوم. وین کور نو ما سلیکټ کو. دا به زه ان نوټ ووایم. ٹھیک شو، ان نوټ ما ووو، دا اټومیټیکلی زموږ سره دا اپډیټ شو. ٹھیک شو جی، چې کله دا ما ووو زه به دوباره ان نوټ ته لاړ شم. په دې ان نوټ کې هغه پیپر چې کوم دی دلته راغی، دا به زه دې ځای نه کاپي کم. دوباره به زه لاړ شم مایکروسافټ ورډ ته، ان نوټ 20 باندې به کلیک کم. دا وین کور سټایل دی. ډایرکټ به لاړ شم انسرټ سایټیشن له. انسرټ سلیکټډ سایټیشنز به ووایم. چې دا کله زه ووایم اټومیټیکلی به زموږ سره دا جنریټ شي. دلته ورته تاسو خپل سایډ نه ورکئ. لیټ سپوز ریفرنسز. ٹھیک ده، اوس دا فنټ سایز دی، دا تاسو خپله باندې چینج کولی هم شئ. لیټ سپوز دا زه اړوم ټایم نیو رومن او سایز 20 ساتم. ٹھیک ده، دا به بولډ کو. ٹھیک ده، دا به ایڈجسٹ کو، کنټرول جے باندې به دا ایڈجسٹ کو. دې خبرې مطلب څه شو چې دا خبره دا 1 نمبر چې کوم دی دا ما د دې ریفرنس چې کوم دی دا دی لاندې رالی. دې خبرې مقصد دا دی
دا خبره چې کومه ده دا مونږه د دې ریویو آرټیکل نه اخیستې ده. ټیک ده. دغه شان تاسو به بیا سیکنډ بیا تھرډ بیا فورث اتوماتیکلی به تاسو سره ریفرنسز جنریټ کیږي او دلته به دا اتوماتیکلی سایت کیږي. دا ګورئ 1 نمبر سایت شو او د دې ریفرنس دلته راغی. ٹھیک ده. امید لرم چې تاسو به دې ویډیو باندې پوه شوي ان شاء الله ان فیوچر که تاسو څه کوېسچن نو I am always available for any kind of service. Thank you. Let's suppose دا چینل تاسو نه سبسکرایب کړئ. ٹھیک ده. تاسو کایندلی دا چینل سبسکرایب کړئ. ان شاء الله زموږ اپ کمینګ ویډیوز به هم په دې طریقه را رواني